دا د نبوش سرټیفیکیټ دی. صحیح لیکلی NEBOSH International Journal Certificate in Occupational Health and Safety. This certified that Hazrat Bilal, student name, was awarded this qualification on the date چې لیکلې په دې تاریخ باندې کس دا سرټیفیکیټ حاصل کړی دی. د هغې نه بعد دا پکې دستخط دي، دا پکې سرټیفیکیټ نمبر دی او دا پکې بارکوډ دی. صحیح شو. دلته کې اوس وګورئ د نیشنل ایگزامینیشن بورډ ان اکوپیشنل سیفټي اینڈ هیلث. صحیح شو. او رجسٹرڈ ان انگلینڈ اینڈ ویلز نمبر دا د رجسٹریشن نمبر دی. ا چیریټیبل کمپنی چیریټي نمبر دا. نبوش اوس نبوش څه شیز دی؟ واټ از نبوش او د IGC څه شیز دی؟ تاسو دغلته کې ښه کتو. نبوش زمونږ سره اداره ده، IGC زما د سرټیفیکیټ نوم دی. صحیح شو. NEBOSH stands for National Examination IGC stands for International Journal Certificate. اوس بچې تاسو ټولو میټریک کړی که نه؟ میټریک کې چې کله تاسو ایگزام ورکو، چا به د پېښور بورډ نه ورکړي، چا به د مردان بورډ نه ورکړي، چا به د سوات بورډ نه وي. پر طریقه کار دا ټولو یو وکړو. نو تاسو ته ووایي چې په سکول کې سبا له موږ ستاسو فارمونه لیږو، پلانکې کاغذ راوړئ، دومره پیسې راوړئ چې موږ دله رجسټریشن وکړو. ډاکومنټس ولیږل، رجسټریشن وشو، میاشت نیمه پس تاسو ته خپل رول نمبر رالی، په دې تاریخ ته دا پیپر دی، دا د رول نمبر دی. داسې وه. بیا چې ستا پیپر یې وشوې، داسې میاشت 2 میاشتې پس ستا رزلټ رالی، پاس وې کو فیل وې، کو فیل نو بیا ری ایډمیشن وکړه، کو پاس وې نو انتظار کوه میاشت 2 پس ورته خپل سرټیفیکیټ میلاو شي. سیم پروسس د NEBOSH والا دی. د دې په هر منث کې نن سبا ایگزام چالو دی او دې ایگزام ته موږ وایو OBE. څه ورته وایي؟ OBE اوپن بک ایگزام. ستاسو د میټریک په ایگزام کې صرف دا فرق و چې تاسو به ځان سره هلته کتاب نه شو وړی، موبایل مو نه شو وړی. دې ته دا وایي نیټ کولاو کا، کتاب کولاو کا، موبایل کولاو کا، د ملګري نه هیلپ واخله، 24 غنټې ټایم چا نه هیلپ اخلي، هغوی نه هیلپ واخله، خپل پیپر پوره کا. صحیح شو. د اوپن بک ایگزام دا مطلب وي. صحیح شو. سٹارټ ډیټ موږ راواخلو، سٹارټ ډیټ موږ ولیږو، رجسټریشن فیس ورسره ولیږو، تا ته رسې میاشت نیمه پس خپل رول نمبر راشي، تا ته په رول نمبر کې وایي چې په پلانکي تاریخ ستا پیپر دی. دا پیپر به ورکړې 2 پیپر وي. دا یو پیپر په دې کې ایگزام کې څو پیپر دي؟ په دې ایگزام کې 2 پیپر دي. یو کلوزنګ انټرویو ده، یو ته موږ IG1 وایو، یو ته موږ IG2 وایو. IG1 چې کوم دی نه دا زموږ سره دغه پیپر دی، کوم ته چې موږ OBE وایو دغه اوپن بک پیپر دی. صحیح شو. IG2 ته چې کوم دی دې ته موږ ریسک اسسمنټ وایو یا ورته رپورټ ورته موږ وایو. لکه دا ستا هغه رپورټ دی، موږ ورته نارمل زبان کې رپورټ وایو. صحیح شو. IG1 چې کوم دی لکه اوس چې کوم په جون کې ایگزام دی، په 6 جون باندې ایگزام دی د شورو په ورځ. صحیح شوه. په هر منث کې کو دی او دا راځي زیاتر چې اوس پورې څومره ایگزامونه شوي د شورو په ورځ سټارټ شي، د زیارت په ورځ ختمیږي. نن سبا په 3 PM باندې د پاکستان د ټایم مطابق 3 بجې پیپر راځي. صحیح شو. سبا 3 بجو پورې د مازدیګر پورې ته دا پیپر سالو کا او دې آنلاین سبمټ کا. سبمټ کې به څنګه، ډاونلوډ کې به څنګه. تاسو بچي فیسبوک کوئ که نه؟
یا ټیک ټاک کوي هر سړي پکې خپل یوزر نیم او پاسورډ جوړ کړی که نه دی جوړ کړی. کله چې ستا داخله وشي نو هغوی تاسو ته ایمیل باندې نوټیفیکیشن راولېږي چې ستا زموږ سره رجسټریشن وشو. یو ایمیل به درته دا راشي، دویم ایمیل به درته څو ورځې پس راشي چې دا ستا پیپر دی، دا رول نمبر دی، په دې تاریخ به ستا پیپر وي. اوس چې کوم هلکان 25 جون باندې پیپر ورکوي هغوی د خپل رول نمبر راغلی دي. بیا به درته بل ایمیل دا راشي چې دا ستا پاسورډ دی، ډیفالټ پاسورډ. ته په دې باندې لاګین شو، خپل پاسورډ څه کا چینج کا. تا ته 3 ایمیل رالی. څو ایمیل رالی؟ د ایگزام نه مخکې تا ته څو ایمیل راځي دا یاد ساتئ دا خبرې ها. 3 ایمیل تا ته رالی د ایگزام نه مخکې. اوس چې کله تا پیپر سبمیټ کو بیا به تا ته ایمیل راشي چې ستا پیپر سکسسفولي سبمیټ شو زموږ سره. 4 ایمیل شوې. بیا به تا ته د ریزلټ ایمیل راځي. 15 ایمیل شوې. او بیا به تا ته کیدی شي که لرنر پارټنر د نیبوش د سایټ نه به تا ته دا 15 راځي، یو شپږم به تا ته د لرنر پارټنر د سایټ نه راځي چې سرټیفیکیټ ته ریسیو کې او که لرنر پارټنر لی ورکړو. صحیح شو؟ شپږ ایمیل به تا ته راځي. کلیر شوه؟ اوس پیپر به زه ډاونلوډ کوم څنګه، اپلوډ کوم به څنګه. ډاونلوډ کول لپاره تا ته دغه پاسورډ او یوزر نیم راغلی، د نیبوش خپل ویب سایټ دی، هغې ته به ته لاګین شي. به دغه خپل یوزر نیم چې کوم دی دې ته موږ لرنر نمبر وایو. څه ورته وایو؟ لرنر نمبر. ستا یو نمبر وایي. صحیح شو؟ نو دغه لرنر نمبر به ته ورکړې او پاسورډ به تا د خپلې خوښې خوښ کړي. موږ هر یو سټوډنټ ته دا وایو چې لکه آسان پاسورډ دی، لکه سپوز اوس توصیف دی نو توصیف @123 کې دوا دا به تا ته ټول عمر یادي. عادل دی، عادل @123 کې دوا پاسورډ. دا کم رول نمبر چې دی دا خاص ستا رول نمبر دی، دا دلته په دې سرټیفیکیټ کې هم موجودي. اوس په دې سرټیفیکیټ نه به ته خپل رول نمبر څنګه معلومې؟ ریممبر ون تھنګ، دا دلته کې چې کم نمبر لیکل شوی دا اولنې د سلیش نه پس هم دا انسي دي او د سلیش نه دی خوا دا انسي نه دي، دا 00663998 دا ستا رول نمبر دی. دا به هلته کې هم راغلي. خو که یو کس وایي چې زه د خپل سرټیفیکیټ نه خپل نمبر معلوموم نو هغه دا ستا نمبر دی. ښه صحیح شو؟ نو دا ستاسو رول نمبر او پاسورډ خو الریډي تا ورکړی. د نیبوش په ویب سایټ کې به دا انټر کړي، لاګین یوزر نیم پاسورډ څنګه چې په فیسبوک کې موږ خپل یوزر نیم او پاسورډ ورکوو. هلته کې به بیا ډیشبورډ ته لاړ شي، هلته کې آپشن وي، هغې نه به ته خپل پیپر ډاونلوډ کړي. پیپر دې ډاونلوډ کو، اوس ته نیټ ډسکنیکټ کو، پروا نشته، کښېنه خپل پیپر کوه. چې کله سبا له 3 بجې شي ستا لاست ټایم دی 24 غنټې پس، نو ته خپل پیپر واپس په یوزر نیم او پاسورډ ورکړې، ډیشبورډ ته به لاګین شو، هلته کې به خپل پیپر اپلوډ کړي. دا تا یو پیپر اپلوډ کو، دا یو. صحیح شو؟ بیا به تا ته وایي چې وروره هفته پس ته یا په پلانکي تاریخ باندې لکه بچې تاریخ وشو د 15 جون پورې ته خپل څه وکړه، رپورټ سبمیټ کا. د رپورټ خپله پروفارما میلاویږي، ریسک اسسمنټ وي، ډفرنٹ ټایپس اف ریسک به د تاله درکړي، د هغې دپاره به ریسک کنټرولز ډیفاین کې ما دا کنټرول لګو، دا کنټرول مې لګو، په دې باندې دا ریسک دومره کنټرول شو، دا چلی شو. صحیح شو؟ دې ته ریسک اسسمنټ وایي. دا د په IG2 رپورټ دی 15 جون باندې سبمیټ کو. اوس د دې نه بعد کلوزنګ انټرویو. صحیح؟ مخکې به داسې کار و چې دا کلوزنګ انټرویو چې کومه ده نو دا به دومره نه میټر کېده، چا به ورکړو انټرویو ورکړه او چا به ورنه کړه. اوس یې حالات سخت کړي. کلوزنګ انټرویو چې کومه ده دا به ته لازم ورکړې، دا به سټوډنټ ورکوي. صحیح شو؟ د سټوډنټ نه په دې کې تپوس څه کوي، دا انټرویو یې د څه په باره کې بچې دا انټرویو چې کومه ده تا چې کوم دا پیپر کړی و اوپن بک، دا به تا نه په دې کې تپوسونه کوي، په دې کې نه تپوسونه څه کوي او دا پیپر راځي څنګه، دا سیناریو بیس راځي. دا څه راځي؟ سیناریو بیس. اوس واټ از سیناریو بیس؟ سیناریو بیس مطلب دا دی چې تا ته به یو خاکه جوړه کړي، یو ډرامه به جوړه کړي چې داسې یو کمپني ده په پلانکي ښار کې ده. لکه سپوز زه اوس تاسو ته یو مثال اخلم، په فیصل آباد کې یو کمپني ده ملا ټیکسټایلز نوم دی، په هغې کې زموږ سره دومره ورکرز کار کوي، په دې کې 2 شفټه چلیږي. صحیح شو؟ په دې کې زموږ سره د سیفټي افیسر چې کومه دی د 1350 کالو نه موجود دی. هیلث اینډ سیفټي پالیسي موږ په 2018 کې جوړه کړې ده، هغې نه پس موږ نه ده اپډیټ کړې. په دې کې دغه شانته کې ورکر کار کوو، د کپړې او ماشینو هغې مینټیننس غوښتو، خو موږ ریپیرینګ یې غوښتو یا مینټیننس یې غوښتو، موږ هغه نه و کړی. کله چې هغه کپړه د هغې نه راوتله نو هغه ماشین جام شو، یو ورکر ورغلی، نیو ورکر راغلی و، هغه له موږ څه بیسک ټریننګز نه و ورکړي. اسد یې نوم و، هغه اسد ورغلی، کپړی راکوله وهله، د هغه نه لاس ګیر کو او لاس ته کټ شو، حادثه وشوله. په سایډ کټ مې راواغستو، ما چې زه دلته څه هیلپ وکړم.
هغه چې مو کتل هغه انکمپلیټ و بس ما ډایرکټ د کم دی نو خپل سپروایزر ته کالو کو سپروایزر ایمبولینس ته کالو کو ایمبولینس را له دالک مونږ ولېګو هسپتال ته چې مونږ کتل دغه نه لاس کټ شوی دی او دته وی چې تا ته ال ټي آی شوی دی ته به بس واپس دا کار نشي کولی او د ختمه دا سیناریو وا اوس په دې باندې به کوېسچن ورکړي چې دا کومه حادثه شو په دې کې د منیجمنټ څه غلطیانې وي نه هغه به تاسو په کورس کې بیا ووایئ چې د منیجمنټ څه ذمواریانې دي نو تاسو به وګورئ دلته کې چې په کورس کې ما دا ویلو چې د منیجر دا ذمواري وه چې دی به دا کار کوي نو ته اوس په دې سیناریو کې وګوره چې منیجر هغه کارونه کړي دي که نه دي کړي فرست ایډ کټ مونږ ته څنګه پکار دی څنګه فیسیلیټیز پکار دي دا به ته په کورس کې ووایې نو ته اوس په دې سیناریو کې وګوره چې دوی فرست ایډ فیسیلیټیز هغه شان پرووایډ کړو که نو پرووایډ نو دغه شان کې کوېسچن راځي نو تاسو چې کله دا کوېسچن جواب ورکوئ نو ته به دا وایې چې په کورس کې ما داسې ویلي دي دا به نه وایې چې آی هیو ریډ دیس نه تا ته خو پته لګن چې داسې کار دا ریسپانسبیلیټیز دي لکه د منیجر دا ذمواري وه چې دی کله یو نوی ورکر اخلي دله به انډکشن ټریننګ ورکوي دته به جاب ټریننګ ورکوي نو مونږ دا وکتل چې په دې سیناریو کې خو دله ټریننګ نه ورکړی شوی صحیح شو ریپیرنګ چې کوم دی نو دا د منیجمنټ ریسپانسبیلیټي ده چې دی به مینټیننس او ریپیرنګ په ټایم باندې کوي سیف پلیس اف ورک به پرووایډ کوي خو هغه مونږ وکتل چې دا ورته نه پرووایډ کړی نو د کورس خبره او د دې سیناریو خبره دا به راخلی میچ کوي به د یو بل سره دا ستا به ټیکنیکل پوینټ وي د هر کوېسچن چې 10 نمبر وي نو اټ مینس چې ته به کې 10 ټیکنیکل پوینټس لیکې ټیکنیکل پوینټس څه ته وایي د کورس خبره راواخله تا چې څه زده کړي دي او دلته کې چې څه غلطي ده هغه د یو بل سره میچ کا او دا ولیکه دا 2 یا 3 لاینز کې 2 to 3 لاینز چې کوم دی نو دا ستا یو ټیکنیکل پوینټ جوړیږي 3000 ورډز به میکسیمم لیکې 2800 ولیکې او 3100 ولیکې څه مسله نه ده خو میکسیمم به دا لیکې اوس په کلوزینګ انټرویو کې به دې ستا نه څه تپوس کوي تا ته به ویډیو کال وکړي په ویډیو کال به تا ته دا وایي چې بچې ته په کم ځای کې کومه کمره کې ناست دی دا بیک کیمره دې آن کا ما ته خپل روم وښایه تا ته خپل روم وښودو ډېر چاپېره هر څه چک کړل بیا به تا ته وایي چې خپله انایسي راواخله ستا انایسي خو موږ په ډاکومنټس کې لېږلې وه که نه رجسټریشن په ټایم کې هغه به چک کړي بیا به تا ته دا وایي چې تا دلته کې د منیجمنټ دا کوم ریسپانسبیلیټیز لیکلي کوم آنسر دې لیکلی دی د دې نه علاوه نور څه ذمواری نه شو کېدی یا دا پوینټ تا داسې لیکلي دا داسې نه شو کېدی یا تا د دې علاوه کېدی شي چې یو 2 پوینټونه هغه تا ته ووایي او تا ته دا ووایي چې دا 3 نمبر پوینټ کم یو دی هغه راته ووایه نو دې ته کلوزینګ انټرویو وایي صحیح شو مخکې به که ستا کلوزینګ انټرویو کمزورې وه که هر څنګه به پروا به نه وه خو که اوس ستا کلوزینګ انټرویو کمزورې راغله یا کوېسچن یې د غلطې کړی نو ډایرکټ به دله دا پیپر پیل کوي ځکه چې هغه دا وایي چې دی په دې کلوزینګ انټرویو کې دا چک کوي چې ده دا پیپر په خپله کړی دی او که په بل چا باندې کړی دا چک کوي چې تا کړی دی او که په بل چا دی کړی نو صرف د دې د کنفرمیشن لپاره دوی اوس دا کلوزینګ انټرویو اخلي نو چې کله ستا کلوزینګ انټرویو کمزورې وه پیپر خو دلته کې ښکلی شوی دی نو دلته کې دی بیا ډایرکټ تا ته پلیجرزم راولي تا ته ووایي چې وروره ستا پیپر او دا څه چې ته وینا کې دا جدا دي لہذا موږ ته په دې بنا باندې فیل کړې موږ ته څه پروف راکړه چې دا پیپر تا په خپله کړی دی نو کیدی شي چې صرف دله پیپر پیل کړي او کیدی شي چې کال 2 3 در باندې بین هم ولګوي نو که اوس ته بین شوې نو نیبوش خو یو بورډ دی که نه د دې نه خو موږ ډفرنټ سرټیفیکیشنز کوو نو بیا ته یو سرټیفیکیټ ته هم اپلای نشي کولی